په افغانستان کې د طالبانو حکومت د یک شنبه په ورځ اعلان وکړ پلان لري هغه په زرګونه وزیرستاني کډوال چې ډیورنډ کرښې ته په څیرمه ولایتونو کې پراته دي د هیواد نورو سیمو ته ولیږدوي، ځکه شک کیږي چې په پاکستان کې د ترهګریزو پیښو ډیروالی د همدې کډوالو له کبله دی. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد امریکا غږ ته وویل دغه کډوال اوسمهال په خوست، کونړ او ځینو نورو ولایتونو کې پراته دي. ښاغلی مجاهد پرته له دې چې د پلان په هکله نور جزئیات ورکړي وویل د پلان له مخې به دا کډوال د افغانستان نورو ولایتونو ته لیږدول کیږي تر څو یقیني شي هغوی سرحدي سیمو ته لاسرسی نه لري او نه هم په هغو بریدونو کې لاس لري چې په پاکستان کې دننه کیږي. خو مجاهد په خپلو څرګندونو کې د تحریک طالبان پاکستان نوم وانخیست. د چارو یو شمیر کارپوهان وایي د طالبانو دغه پریکړې سختي اندېښنې رامنځته کړې دي. در میان این خانواده ها احتمال بسیار زیاد وجود داره که تعداد زیادی از خانواده های اعضای تحریک طالبای پاکستانی نیز وجود داشته باشند و طالبان نیز در صدد این هستند تا بتوانند در مناطق شمال افغانستان که از نگاه سیاسی و از نگاه اجتماعی هم بتوانند دارای نفوذ قابل ملاحظه باشد. مجاهد داوناول چې دا کډوال به کوم ولایتونو ته لیږدول کیږي. طالبان په داسې حال کې د دې پلان په حق له خبرې کوي چې په کابل کې د دې ډلې تر واکمنۍ وروسته په پاکستان کې وسلوال بریدونه ډیر شوي دي. په دې بریدونو کې چې د ډیرو ادعای پاکستاني طالبانو پر غاړه اخیستې، سلګونه کسان وژل شوي چې ډیری یې د پاکستان امنیتي ځواکونه دي. ځینې نور شنونکي بیا وایي چې د طالبانو په دې اقدام سره به د افغانستان شمالي ګاونډیانو ته هم اندېښنې پیدا شي. زه فکر کوم د دوی حضور به تو شمال کې د شمالي هیوادونو همسایګان اوغوی به هم یو څه په تشویق شي چې ګویا ترګریز فعالیتونه دلته ترسره کیږي، او دا چې څونی تر کومه حده پورې د ملل متحد توافق په دې کې شته چې دغه مهاجرین باید هلته کډه شي. د ناروې د کډوالو شورا په 2019 کال کې اټکل کړی و چې په افغانستان کې شاوخوا 2000 وزیرستاني کډوال ډیره دي چې ډیری یې د خوست په ولایت کې په موقتی کمپونو کې ژوند کوي. تر دې وړاندې د پاکستان د کورنیو چارو وزیر رانا ثناء الله هم ویلي و چې د طالبانو حکومت ورته یو وړاندیز پارلی چې له مخې به د تحریک طالبانو پاکستان وسلوال غړي د ډیورنډ د کرښې له نږدې سیمو څخه د افغانستان داخل کې لرو پرتو سیمو ته لیږدول کیږي. رانا ثناء الله د امریکا غ ګردو څانګې سره په مرکه کې د دې وړاندیز موخه چې 2 میاشتې مخکې سپارل شوې سرحدي سیمو ته د تحریک طالبانو پاکستان د وسلوالو غړو د لاسرسي مخنیوی ښودلی. په 2014 کال کې د پاکستان د پاوځ د ضرب غصب نظامی عملیاتو له امله له شمالي وزیرستان څخه د افغانستان خوست او پکتیکا ولایتونو ته څه باندې 40,000 کورنیو پناه یووړه. په دې کې زیاتره خلک بیرته خپلو سیمو ته ستانه شوي، خو یو شمیر لا پاتې دي. سمیع الله جلالزی، د امریکا غږ.